بسم الله الرحمن الرحیم. ټول ملګرو ته بجما السلام علیکم. ملګرو نن زه تاسو ته چې کوم ویډیو جوړوم دا د فیسبوک نه چې کوم ویډیو ډاونلوډ کیږي هغه لپاره یو طریقه کار دی چې دا تاسو په کمپیوټر کې استعمالول شي، تاسو په موبایل کې هم استعمالول شي، پی سی کې او انډراید ډیوایس کې تاسو دا استعمالول شي. ډیر زیاته اسانه او سمپل طریقه کار دی. ازو بس طریقه کار ته فیسبوک ما خپل آی ډی کولاو کا او چې څنګه ما آی ډی کولاو کا تاسو ګورئ ما سره دلته کې یو ویډیو راشي. زه باقاعده تاسو ته ښیم چې یو ویډیو راشي لایک دا یو ویډیو ده. زه تاسو ته پهله په کمپیوټر کې ښیم، په دې باندې به رائټ کلیک کړئ او شو یو آر ایل باندې به کلیک کړئ. ټیک شو، دا یو آر ایل چې کوم د شو بشي دا به کاپی کړئ، په دې به رائټ کلیک کړئ، کاپی به کړئ. دا تاسو بیا به تاسو همدغه ویډیو پرې دی. ټیک شو، دا به تاسو پرې دی، دلته به راشئ، دا به دلته کې پیسټ کړئ په نیو ټیب کې. خو ټایپ کې چې کله تاسو دا پیسټ کړئ دې نه وړاندې به تاسو یو ورکوټ شان کار کوئ چې دلته به ولیکئ ایم بیسک ایم بی اے ایس آئی سی او بیا به انټر دباو کړئ. چې کله انټر دباو کړئ نو تاسو ته به داسې ساده غوندې کې پیج راشي. تاسو به په دې کلیک کړئ، دوباره یو نیو ټیب به کولاو شي او دلته کې بیا به تاسو راشي دا 3 ډاټس ته. ټیک شو، او ډاونلوډ باندې به کلیک کړئ نو تاسو ته به یو ویډیو شو شي چې دا کوم ځای کې تاسو سیف کول غواړئ. زه ورته اف بی ویډیو دا ما اوس وګورئ تاسو ملګرو دا ویډیو زه اوس بند کوم، دا هم بندوم او ورسره چې کوم دی فیسبوک پیج هم بندوم. فی الحال دا ویډیو کنټینیو ده، دا کنټینیو وکړو دا ډاونلوډ شي پراپر. همدغه رنګ ملګرو تاسو ته زه موبایل کې هم ښیم چې تاسو موبایل کې څنګه خپل چې کوم د موبایل والا اپلیکیشن دی فیسبوک دا غیر تاسو څنګه ویډیو ډاونلوډ کولی شئ. نه هیڅ قسم سافټویر ضرورت دي لپاره نشته دی، وداوټ اینی سافټویر دی. دا طریقه کار چې کوم تاسو ته مونږ ښایو بالکل آسان او سمپل طریقه کار دی. ها بس دا د ملګرو ویډیو مکمل شوه. زه د ویډیو طرف ته چې کوم ویډیو مونږ ډاونلوډ کا تاسو ګورئ، ما خپل آی ډي کلوز کا او ویډیو ما کولاو کا وی ایل سی پلیئر نه. دا وګورئ ملګرو ویډیو بالکل پراپر دا ډاونلوډ شوه. اوس راځو ملګرو تاسو ته ښایو چې موبایل کې څنګه ډاونلوډ کیږي. موبایل کې زه تاسو ته سمپل طریقه کار ښیم. دې نه وړاندې چې تاسو کلم تاسو انډراید موبایل استعمالوئ نو انډراید موبایل کې همیشه لپاره همدغه شان فیسبوک کې تاسو ګورئ، همدې کې زما آی ډي لاګین ده او زه تاسو ته ښیم اوس چې کوم یو ویډیو فار ایگزامپل مونږ ډاونلوډ کول غواړو، طارق جمیل صاحب والا ویډیو مونږ ډاونلوډ کول غواړو، همدغه یو ویډیو. ټیک شو، نو فرست اف آل به تاسو ملګرو راشئ، دلته کې دا 3 ډاټس وینئ، دې باندې به کلیک کړئ، دا 3 ډاټس او را به شي کاپی لینک. کاپی لینک مو کو پس دا غې نه بعد به تاسو واپس راشئ، دې فیسبوک نه به آوټ شئ. چې کومه ویډیو ډاونلوډ کول غواړئ همدغه فیسبوک نه به آوټ شئ، کاپی لینک هم وکړو، ګوګل کروم ته به راشئ. عمکه کار دی، سمپل عمکه کار دی. په دې سرچ بار کې به دا ویډیو دا لینک تاسو پیسټ کړئ. خو چې پیسټ کوئ یا پیسټ کېدو نه وړاندې به تاسو دلته راشئ، دا ټریپل ډاټ تاسو وینئ، دا ټریپل ډاټ په ځای به تاسو دلته کې ولیکئ ایم بیسک. ګوره ملګرو مکه سیز ما ولیکلو او زه انټر کوم گو هیډ. دا به یو ساده پیج کولاو کی او دې نه بعد به واپس عمدک شان او چې څنګه ما سیستم کې داسته او خیل عمک شان پیج به کولاو شي او مکه رنگ ویډیو به سٹارټ شي، کنټینیوس به شي. چې کله ویډیو سٹارټ شي ویډیو به تاسو پوز کړئ. ټیک شو، او دا 3 ډاټس وي، 3 ډاټس په دې به کلیک کړئ، ډاونلوډ ته به راشئ. همدغه سمپل طریقه کار دی وداوټ اینی ډاونلوډر، وداوټ اینی اپلیکیشن. تاسو خپل موبایل کې دننه خپل پی سی کې دننه تاسو فیسبوک نه آسان طریقې سره ویډیو ډاونلوډ کولی شئ. دا ملګرو تاسو وکړه، امید لرم چې تاسو به ویډیو خوښه شوي او څوک هم دا ملګري ویډیو ګوري مهرباني وکړئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ، ایم سی ویریئنټ ټریکس
ډېر اوس ابتدایي هم کړې ده. نو ستاسو به ډېره مهرباني، ویډیو کتلو ډېره مننه ستاسو. والسلام.